پکور کې زناور او بیا پیشو ساتل څنګه دي؟ ډیر خلک د زناورو په زناورو کې بیا د پیشو شوق ډیر زیات کوي. آیا پکور کې پیشو ساتل جایز دي، حلال دي؟ زیات تر ویل کیږي چې پکور کې پیشو وي نو په هغه کور کې برکت وي. پیشو ساتل آیا په اسلام کې جایز دي او که ناجایز دي؟ اسلام مونږ ته څه ویل دي؟ نن ویډیو د هغه ملګرو د پاره څوک چې پیشوګان ساتي او هغوی د پیشو په حواله سره ځان پویول غواړي. پیشو په ځناورو کې ډیر بختور یو داسې سیز دی، ځناور دی چې دا خلک ډیر زیات په شوق باندې ساتي او ځان سره خلک په کورونو کې بلد کړي وي او زیات تر خلک هغه خلک چې هغه ځان سره ګرځوي هم. نو آیا د هغوی دپاره دغه ویډیو دا ویل کیږي چې پیشو د آدم علیه الصلات والسلام د پیدایش نه پس پیشو هم پیدا شوې ده؟ آیا څه وجه ده چې د آدم علیه الصلات والسلام د پیدایش نه فوراً بعد پیشو ولې پیدا شوه؟ د پیشو د کور کې ساتلو کې څومره فائدې دي او پیشو په کور کې ساتلو باندې څومره نقصانات دي؟ آیا خلک وایي چې پیشو د شپې جاړي نو د هغې بیا نور څه مصیبتونه راځي؟ آیا دې کې صداقت شته او که نشته؟ نننۍ ویډیو د هغې ملګرو دپاره، کوم ملګري چې په شوق باندې ځناور ساتي او په دغه ځناورو کې بیا پیشو په حواله سره نن پروګرام مونږ راوړی. نبی علیه الصلاة والسلام صلی الله علیه وآلہ وسلم د پیشو په باره کې څه ویلي دي؟ مشهور صحابي ابو هريره. ابو هريره داسې صحابي دي چې د ده نه که مونږ وګورو نو روایات ډیر زیات دي، حدیث شریف او روایات مونږ ډیر زیات اورو. د ابو هريره نوم مونږ ډیر زیات اورېدلی دی. ابو هريره د نبی علیه الصلاة والسلام سره ډیر نږدې صحابي تیر شوی دی او د هغوی په خپو مبارکو کې یې ډیر وخت تیر کړی او د هغه روایات ډیر زیات دي. آیا په کور کې پیشو ساتل او هغې له روټۍ ورکول، بیا که هغه مونږ وګورو نو په کور کې اکثر دغه جوټه د پیشو جوټه څنګه ده؟ لکه په اوبو کې هغه خلو وخي یا په تلکاری کې خلو وخي یا د هغې نه علاوه په پیو کې خلو وخي، آیا دغه پی دغه تلکاری او دغه اوبو استعمالولی شي او که نه؟ د دې باره کې اسلامي خبره او څومره چې اسلامي سکالران دي، مفتیان دي، د هغوی په حواله سره دغه خبره ده چې نبی علیه الصلاة والسلام په ځناورو کې خوښ ځناور پیشو وه او پیشو په باره کې هغوی ډیرې زیاتې خبرې کړي دي. پیشو په کور کې ساتلی هم شي او پیشو په حواله سره د جوټې خبره چې کومه ده، یعنی په پیو کې، په تلکاری کې، په اوبو کې که هغه خوله ووخي، جبه ووخي، نو هغه ته نشې تویولی استعمالولی شي. یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام چارندام کوو او دغه پیشو چې کومه ده نو هغه راغلله وي او اوبه یې ترې وڅکلې او په هغې اوبو باندې نبی علیه الصلاة والسلام واپس چارندام وکړ، هغې ته یې خپله برخه واغېستله. دغه هم ویل کیږي. بل ابو هریره ته ابو هریره ویل کیږي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه د صحابي دي او نبی علیه الصلاة والسلام سره ډیر نږدې پاتې شوي دي. په دغې حواله سره هریره چې کوم دی نو د پیشوګانو، یعنی د وړو پیشوګانو پلار، دوی یوه وړه شانتې پیشو په کور کې ساتلې وه او هغې ته بیا نبی علیه الصلاة والسلام بیا د مینې نه هریره ته ابو هریره د مینې نه وي. د ابو هریره خپل نوم چې کوم دی هغه بل دی. بلا بلا روایاتو کې دغه خبرې د هغوی د نوم په حواله سره راغلي، هغې کې مختلف خبرې چې څوک وی دا نوم او څوک وی دا و. او به هر حال نبی علیه الصلاة والسلام ابو هریره به ورته ځکه وي چې د پیشوګانو، یعنی د وړو پیشوګانو پلار. بل د پیشوګانو په حواله سره د جوټې خبره چې څنګه مونږ وکړله، نو دغه جوټه چې کومه ده نو که ووخي څه خبره نشته، خو زیات تر دغه متفقه خبره ده چې کور کې څوک هم پیشوګان ساتي نو هغه دې هغې سره تر حده پورې خپله مینه ساتي، یعنی په ژوند کې دې هغه نه راولي چې ځان ترې سملی یم او پاسیم، یا هغه په هر څیز کې تا ځان سره د کور د فرد په شانتې هغه استعمال کو، نو دغه حساب نه دي کول په کار، مکروه دې ته ویلې که دغه بیا مکروه ده. نو دغه نننۍ ویډیو چې کومه ده نو هغه د پیشو په حواله سره ده او هغه ملګري چې کوم په کورونو کې پیشوګان ساتي، دغه ویډیو د هغې ملګرو دپاره ده کوم چې پیشوګان ساتي. نو تاسو پیشوګان ساتلی شئ او هغوی سره تر خپله حده پورې خپله مینه کولی شئ.